او شکر غواړي خوږې خبرې غواړي یوازې نه تیریږي ژوند څوک ملګری غواړي نری باران وریږي او زړه مې وزرې غواړي وخت د اذان دی ګنې موسم سندرې غواړي پوهان خلق ناستی تاسو لږ ځان ته سوچو کې وی وټه کې څه مطلب دی تا ته کور نه دا تربیت ملاو دی دلته نازیبه هوټینګ دا د خپل فیملی بیک ګراوند اظهار کول دي زه ستاسو د ټولو په ډېر دروند استقبال کې ښاغلي منیر بنیري صاحب ته خواست کوم چې راشي او د مجلس ته مخاطب شي ها اوس ته ما پرېږده وای که نه په مندر کې په مانځه باندې ولاړ یم د جومات ته دروازې نه راته ګورې یوه ټکې دوه رنګي را پکې نشته که د هرې زاویې نه راته ګورې په مندر کې په مانځه باندې ولاړ یم د جومات ته دروازې نه راته ګورې یوه ټکې دوه رنګي را پکې نشته که د هرې زاویې نه راته ګورې بسم الله الرحمن الرحیم ډېره زیاته مننه د دغې ناستو خلکو ډیره زیاته مننه چا چې دا پروګرام را جوړ کړی د هغو او بیا ډیره زیاته مننه دغې مشرانو چې راغلي دي او تاسو له وخت درکړی دی او تاسو له وخت ورکړی دی ستاسو بیا ډیره مننه نورالامین یوسفزي صاحب غوندې سړی تیر شو په دې سټیج باندې ډیرې ګټورې او ډیرې خوږې خبرې به یې کړي او د دې د مخې چې خبرې موږ کوو نو بیا به رانه ورانېږي نو چې دا خبرې ورانې نه شي نو ښه ده ولې چې کیمرې لګېدلې دي که نه خو شعرونه درته وایم یو دوه نوي شعرونه درته وایم چې چرته دغه حسن او چرته دا شډل بډل چرته دغه حسن او چرته دا شډل بډل تا بیا په ما مین ډېر عجیبه ده نو چرته دغه حسن او چرته دا شډل بډل تا بیا په ما مین ډېر عجیبه ده نو دومره قدر وویل مینګ د 400 خو دومره قدر وویل مینګ د 400 خو چرته به یې ګورم لویه 400 ده نو بې نشې نشه یمه ستا په تماشه یمه ډېر درپسې یم خفه لږ درنه خفه یمه ستا په سر شرطونه ږدم زه هم عجیبه یمه ته به بدل شوی یې زه ګورې هغه یمه ای هی نمین دې کړم او که نه ساده یمه لر لځې که بر لځې زه به در سره یمه د چا درهم د چا ډالرې رسي زما به بیا کندې کپرې رسي د غنیمت په دومره ښکلي مال کې د پښتنو نیزې او زغرې رسي منګی که مات شي او که نه شي یاره خو خلک و یوازې لرې رسي په ټیل کې یو درزن بنګړي ماتوه تاوان یې ماته جوارګرې رسي په ټیل کې یو درزن بنګړي ماتوه تاوان یې ماته جوارګرې رسي یو هسې هم د ملا نه یمه خوښ بل ورته ماته مړې خبرې رسي هغه راته شوروله یک هزاره کړې وه پوښتنه مې د زړه د یو بیماره کړې وه د ورځې به په لس وارې مندر ته تله راتله هندوې مې د زړه په سر کې لاره کړې وه هغه خو ماته پته ده په تور رنګ باندې مړه ده دا سره جوړی بیخي زما دپاره کړې وه که نور څوک مې خبر د زندګۍ د حاله نه و نو تا ته خو مې ټوله قیصه یاره کړې وه د مرګ په دړګو به څو کسانو یرولم ګیله مې په یو شعر کې له سرکاره کړې وه بچه په ځان باندې یو قسم الزام ونه ساتې وجود مزدور ساته خو ذهن غلام ونه ساتې داسې کار وکړه ځان د وخت نه وخت د ځان غلام کا داسې کار وکړه چې وختونو ته بام ونه ساتې د خدای د مخې ګناهونه کوه مه یارېږه خو د انسان د مخې لاسو کې جام ونه ساتې دا چې خدای او رسول نه مني قرآن ته ګوره دغه سړی چرته سړی امام ونه ساتې منیر پاگل خو چې نه وکړي بیا یې نه کړي وي ای لیونی به شي دا لارې ماښام ونه ساتې دغه زوړ نظم درته وایم چې زما د خاله نه خبره یاره زما د حال نه خبره یاره ما نه په زړه کې مروره یاره
او ستا ګیلې راته راورسېدې ټولې قیسې راته راورسېدې نه ستا ګیلې معنی بې ځایه نه دي خو پټ پناه څه له خدایه نه دي لا مې د خاله خبردار نه یې جانانه ته هم ګنهګار نه یې ته څه خبرې چې زه څنګه یمه زه خو لوېدلی لږه ړنګه یمه د چا خبره جانان لمر سپوږمۍ د ستوری دی خو د مینې غم د خېټې غم باندې کمزوری دی نه بې پښتو یم نه بې مینې نه مغروره یمه تا د خدای وساتي خو زه بلا مجبوره یمه ته یې ډېر واورېدې زه اوس د کلیوال واوره که اورېدی شي نو زما د ژوندون حال واوره بلا غمونو ته یوازې لکه غر ولاړ یم د کوره لم په سوري ساتم زه په لمر ولاړ یم په یک یو سر د بلا خلکو غم حادي هم کوم ګرانه د کېږي نه خو مړه زندګي هم کوم د خپل اولس د درد ټکور له شاعري هم کوم تر خپله وسه هره سخته مزدوري هم کوم د لارې سره د قیسې ډېرې دي خو وخت کم دی تا ته ګناه نشته لالیه زما بخت کم دی خو لنډه دا واوره قیصه رښتیا واوره زړه دې پر هر زړه مې پر هر دی حسن دې ډېر دی لاس دې بر دی ژوندون د جمې مازدیګر دی تاوان د دواړو برابر دی ما ته بایللی او تا زه بایللی یم ترنم درته کوم بیا بس کوم او د خنجر خنجر باڼو سره به څه کې د تیتورو او نیزو سره به څه کې او د تیارې غلطه به شپه سړی شوګیر کړې د تیارې غلطه به شپه سړی شوګیر کړې د رڼا ورځې د غلو سره به څه کې د دې تورو او نیزو سره به څه کې او چې سړی وي په خبره باندې پوه شي چې سړی وي په خبره باندې پوه شي خو چې سپی وي نو د سپو سره به څه کې دغه تورو او نیزو سره به څه کې او د بونیر د غنم رنګو سره کېږي د بونیر د غنم رنګو سره کېږي د بونیر د لیونو سره به څه کې دغه تورو او نیزو سره به څه کې خوشی سړک خاموشه شپه اوږد سفر زه او هغه نه موسیقي نه څه نشه واورین موسم توده ټپه پردی موټر پارسل کاوه وار په وار ګوټ پیاله یوه اوف اوف توبه ای های کنه دومره رنګینه او حادثه خوب مې لیده ډېر عجیبه چا کړم راویښ په دې ټپه پیغلو د غره نه ګیډي راوړه زلمي په سره غرمه له خوبه پاڅوي